بس خیر اثر مزید ویڈیو کا تو پورا مجھ سرا اسے مخ کی بدت نورا ویڈیو ہم دکھا رہا تھا شیو کمپلیٹ ویڈیو بول ہاں ملگرو بس دغه نه اوس دکھا رہا تھا جان روانی جی مما مر سر وی لوڑ دے مما بم بگی خبر یو کی مما یا ہے بگی او یا ول مما دا جی او دد شہید او او چا جی ٹور تو مبارک شه وچ سو کې ګورې ټول ته مداو سلام دې وعليكم السلام دلته خیر خیاته موت ګورې نشته او بارون پکې و شو شاپینګ کوي او خو شي خدمات ته چې ټول کوي بالکل او ګورې ټول ته ولادت کې ګورو او ته شي به ګورې او دې خیر مو ته مداو سلام کوو وعليكم السلام ماما بارون هم پکې و شو دا به بارون و شو موسم موسم ښه خسته موسم به میر راول او کړه زاجي سوده زي ماما جان روان شو راځه دا ما خلاب کې رورو شیخ سنگھ صاحب خبر پکی گوا کر خون روان چھ جان سو زاجی سو مخی دا رسا لگا رسا رسا لگا شیخ خیر عمرانا خیر خیر ٹھیک خیر دا دوا سلام کو شہید نکو دے او شبیر بھائی چھ کوم دینو خدمت کی یخ پن او بس من ڈٹو چھ کوم دینو دے الگ سا کرے دو دس دے چھ لگا بس پکلی دے مدد یو کې دا عمر ریکارډ دا دا جزاک دا جزاک دا کوم دی بدر تر غاکا بالکل ها جان بوترونی دی کنه تر صح مخکی وځو نو مخکی وځو به به ها بازار مو په محل نه مورخیل کوټلی کلان کې روان یو غوښه زبردست باران شبم وشو او زغه امیر په کې را سرګان شو سرګه را سرګان لګي او وہ سم رشتہ دے ٹو ان ون ویدر دے بلکہ کتری ان ون ورتا ہوئے نو غلط انا دا لکا باران اوریز او آسمان پکی شین ہم شو تری ان ون شو درویق بلے کودر جی شین دے اس پوز کتے نشم کنا خیر او گورا کودر پوز کتے نشم بازا شیخ اپری دا گورا دیر ڈیٹیل کی ماسا کنا دا بس ہی جزا آسمان چی تا شین دے جدا ایشا شین دا شین دے دے آغا شین دے دے شین دے نیم تور دے آنی آنی ها تور دے اول پکی جی تور دے اوریز تور دے کنا مشران پکی مخی ہو سعید ریوس کا لے جا میرے مخ کی منڈی وائے اور تیرا سو چلو ریکارڈ کو منا تو میرے منڈی وائے لگا سعید ماشاء اللہ ڈیر خوش ہو خوشحالی سے گنا تو خوشحال خبر ابھی کرنا اللہ جی بخیر سر ہو کی وہ بس پروگرام ڈیر سودا طریقے سے صحیح بالکل حالانکہ سعید آ خٹک دا پکی سشو
خبر یورد نه دے کڑے گدا ٹیلیفون مو کسیو کو ٹیلیفون مو گڑے پورتے ویرا ہا یہ نہیں ودی کو ما کھڑا کر جی اور کا چتر رشتہ لوڑ بی گئے ونی جی پینڈے تے سم کسے بی گئے ونی وی سر گوا در تپلو مڑ پیٹے ہالا کا تارے کو سی پکے وایا کنے یار دغاسی ویشا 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 راتی شارہ کا شیخ مخ کی دغا امیر خ زبردست روت باران پکی ہوشو شریف تا ڈیر ڈیر دوا سلام ماما شریف تا او عارف تا و ابل سنو مالا زاریپ زاریپ تا ټول ته سلامونه ریکارڈنگ لگے رہے دو بے رس تو خیو واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مكاسر بكم الأمم حاجی نکاو دغلی وشو نکاو وشو دغلی جی دی مرحوم اول محمد محلہ نماور خیل کوٹلی کلان دی اغی دی زوی دی سعید نکاو وشو ایمو یه طرف نای دی فیم دی طول در دیر دیرون براک شا خو نکاو دوران که بعد زیونو که چی کنیم یه ویدیو بنده کلیو اغی دی جمو یا نگوشتا چی دا دیتیل با ویدیو با شکل که مو یه شیر کن نا
Saeed un barak chisi. Saeeda. Barak. Saeeda un barak. Saeed un barak. Thank you.